ما نه به الله دا پوښتنه کوي چې تا زما منلی وم، زما په نبی دی ایمان راوړی و، ټول انبیا دی منلی و، ما چې قرآن کې کم څه رالیږلي وو چې مونځ کوه، حج کوه، روژه کوه، ذکر کوه، مور پلار حقوق ادا کوه، د چا ته دروغ مه وایه، دوکه مه کوه، زما نظام قائم کا، اسلام ټولې دنیا ته وښایه، جګړې ختمې کا، اختلافات ختم کا، رونه رونه جوړ شه، متحد شه، د هر مسلمان ښځې د هر مسلمان سړي پوښتنه وکړې او کفارو نه اخلاص کې، او کفار چې در سره جنگ نه کوي تاسو بیا ور سره مه کوئ، خپلو حدودو باندې اوسه، او که په تاسو یې تجاوز کولو بیا ور سره جنگ وکړې، دا دې منلی دي؟ یوره جی زه خو والله دې نه وم مزګار کنه، خلیفه یې اول خلکو نه منل، بابا دې چې تا کې چینجې وکړه څه دا څه کار دی چې نه منل؟ ابل به ورته وایي چې جی امام علی نه منلو، خدای رستی دومره کوتکې در کې ومنډي چې ته وایې مانی چې آفرې تا دې سره څه کار دی؟ څوک علی منی و که لوی نه منی، څوک حسن حسین منی و که نه منی، څوک ابوبکر عمر منی و که نه منی؟ امنت بالله وملائکته وکتبه ورسله کی داشتا په دې ټول قران کې ایمانیاتو کې ابوبکر عمر عثمان علی فاطمه حسن حسین ائمه او پلان کې داشتا الکلی و نیه دا کرا غستیم چنی دا امت روان کړه کم خواره دا کوي څه شی دا دکانداری به تر کومه پوری کیږي ستا دکانداری دا زمنګ دې چرمن وې ستا څومره څومره خزې دې کونډې کړې څومره بچی دي یتیمان کړل څومره ملک دی و شرماو څه دې وکړه شیعه دې ورک او کنه سنی دې ورک دا څه شی کړی شیعه کې کردار د قران شته نه سنیانو کې کردار د قران شته نه قران چې کوم څه فرض کړی دي شیعگانې منی نه قران چې کوم فرایض راوړي دي سنیانې منی نه ته سنی دې څه شی ته شیعه دې څه اول خود سنی و دې شیعه نوم مالا وخایا محمد رسول الله امت ته چاته د سنی نوم یې خیر چاته د شیعه نوم یې خیر دا من غړت روایت باندې مو مت را ایثار کړه لم تباہ تباہ کا پروردگارم غرق تباہ کا